ستا مینه ګناه ده، ستا سندرې راته جرم شو. ستا مینه ګناه ده، ستا سندرې راته جرم شو. چونکې د موږ د قومي ترانه وه د پښتنو چې زما وطنه د لالونو خزانې زما. نو الله دې وکړي چې داسې وشي، خو نه وینم چې هغه زما وطنه د لالونو خزانې زما تالا دی، ترغه دی، لوټ لوټ پروت دی. نو ستا مینه ګناه ده، ستا سندرې راته جرم شو، ستا د سوکالۍ کوم خبرې راته جرم شو، خپلې دردانې او ملغلرې راته جرم شو، باز الله پیدا کم خو وزرې راته جرم شو، ستا ګودر چینی او ستا نخترې راته جرم شو، خپلې د محنت د لاس شکرې راته جرم شو، خلکو ستا د مینې په تورو ویستې جامې زما. ای زما وطنه د لالونو خزانې زما. مینه کوم تا سره، مجنون یم دهشتګر شومه، ستا د روایاتو پوخ قانون یم دهشتګر شومه، تا سره ټوپک دی او زه شپون یم دهشتګر شومه، زه چې د اسلام د زړه مضمون یم دهشتګر شومه، تاسو جنتیان یې چې پنجاب کې پیدا شوي یئ، زه چې پیدا کړی خدای پښتون یم دهشتګر شومه. نو ورانې دي په تا کې د خوبونو استانې زما. ای زما وطنه د لالونو خزانې زما. تا کې د خپل حق په تقاضا هم بربنډېږم زړګي صاحب، تا کې د خپل حق په تقاضا هم بربنډېږم، سترګې د اغیار مخې ته ښکته کم تېرېږم، ستا د ښار کوڅو کې چې اوس ګرځم نو یریږم، تا کې ستا د خاورې په غیرت ګنهګارېږم، ډېرو مجبورو مې د ضمیر چغه خاموشه که، تا چې د پردي اختیار کې وینم لمبه کېږم، نو نورو خلکو یوړې ملغلرې دردانې زما. ای زما وطنه د لالونو خزانې زما. نه دی د سپین غر د دنګ قامت نه بازان پاسېدل، نه دی د سپین غر د دنګ قامت نه بازان پاسېدل، نه دی د پامیر د ګلدرو نه ځوانان پاسېدل، نه دی د تور غر نه په سندرو طوطیان پاسېدل، نه دی د خیبر د خړ کنډو نه غازیان پاسېدل، نه د اباسین نه هغه مستې چپې پورته شوې، نه دی د علم نه د جنګونو یاران پاسېدل. نو ختمې دي په تا کې هغه ټولې نشانې زما. ای زما وطنه د لالونو خزانې زما. تا کې د نیازبینې مور راوړی لال د لوږې مري، تاکي د نیازبینې مور راوړی لال د لوږې مري، خاورې به سهار شي چې ستا هر بلال د لوږې مري، ستا جمال تور شوی دی ستا هر جلال د لوږې مري، تاکي زما فن او د فنکار کمال د لوږې مري، تاکي که څوک مور دی نو هغه دلال د وینو دی، ستا په سپېره غېږ کې ستا د نن خوشحال د لوږې مري، لوټ د نعمتونو چینجو خوړې میوې زما. ای زما وطنه د لالونو خزانې زما. ستا د نغمو ساز کې رباب جاړې شپېلۍ ویر کوي، ستا سندرې داسې لکه کټ ته ابۍ ویر کوي، ستا په کنډونو چې تیریږي سپوږمۍ ویر کوي، ستا د ارمان ناوي ستا د کور په بلۍ ویر کوي، ستا په تابوتونو کې نیستي د خلکو غوسه شوه، ستا په ځمکه ستا د ګلندامې ډولۍ ویر کوي، نو شاړې شوې آبادې د رنګونو میخانې زما. ای زما وطنه د لالونو خزانې زما. نو تا کې د ګلالو عزت خاورې شو روټۍ پسې، تا کې ګلندامو ویښته سپین کل په ډولۍ پسې، تا کې بوډاګان شول شاه زلمي په شینخالۍ پسې، تا نه خلک اوزي بل وطن ته مزدورۍ پسې، ګرځي ستا کوڅو کې ترابان بلې بدرۍ پسې، خپل کور کې ړندېږو د خپل کور په ازادۍ پسې. نو بندې په قدم قدم ولاړې کارخانې زما. ای زما وطنه د لالونو خزانې زما. نو شال دی د غماز غماز بادونو په اختیار کې دی، وچې به شمله ور باندې هغه سر د دار کې دی، کوم یو سر چې ټیټ ته غلامي کوي دستار کې دی، هغه زوړ قانون دی نه په کلي نه په ښار کې دی، او پت نه د جامې د بدنامۍ ډوکې وتي دي، ننګ د بربند شوی د ډالرو په بازار کې دی، نو ماتې دي د ډېرو روایاتو پیمانې زما. ای زما وطنه د لالونو خزانې زما. ما د یو ځل بیا د ارمانونو خوب لیدلی دی، ما د یو ځل بیا د ارمانونو خوب لیدلی دی، ستا ورانو کوڅو مې غیرت بیا راپارولی دی، دا د را روانې ما کفن په سر تړلی دی، ستا سوی وجود راته د خپله ځانه ښکلی دی، اور که تا کې هر څومره وختونو لګولی دی، خو ما درته ټول عمر د ګلونو ښار ویلی دی، نو بیا به راتازه شي هغه تېرې زمانې زما. ای زما وطنه د لالونو خزانې زما. ډېره مننه جي، الله مو قدر وکړه. ډېره آصف رور څنګه سعودي کې زما رور دی آصف، او د دیر سره تعلق لري، په دیر کې د ډوکداري دی. آصف رور تاسو ته د پروګرام او د کلام ډالۍ کې مو وایي که فیصله د مینې نور ته ځي که نار ته وځي، که فیصله د مینې نور ته ځي که نار ته وځي، خبره او بیا هم ستا د سترګو انتظار ته وځي. که فیصله د مینې نور ته ځي که نار ته وځي، خبره بیا هم ستا د سترګو انتظار ته وځي. بهریا ټاون به څو ورځې پس ګودر کې وینو، بهریا ټاون به څو ورځې پس ګودر کې وینو، خاریه کلي ته راځي او کلی ښار ته وځي. بهریا ټاون به څو ورځې پس ګودر کې وینو، خاریه کلي ته راځي او کلی ښار ته وځي. زکات یې راکو خو الله مې د پرده وساتي، زکات یې راکو خو الله مې د پرده وساتي، تصویر ویسته د خبره به اخبار ته وځي. زکات یې راکو خو الله مې د
پرده وساتي تصویر ویستل خبره به اخبار توزی مولا پیزی راځي دانای په نصیب کې نشته مولا پیزی راځي دانای په نصیب کې نشته ګنې د کور انګور مې دومره دی چې لار ته وځي مولا پیزی راځي دانای په نصیب کې نشته ګنې د کور انګور مې دومره دی چې لار ته وځي زه په تسبو د خدای د مینې قایل ځکه نه یم زه په تسبو د خدای د مینې قایل ځکه نه یم چې د شمارې د حد نه اوتي مینه شمار ته وځي د توربیلي بجلی په کلب کې د لاهور بلیږي د توربیلي بجلی په کلب کې د لاهور بلیږي د کرک تیل د پنجابیانو کاروبار ته وځي مونږ ته اونه لګول کور کې د خپل ځان دپاره مونږ ته اونه لګول کور کې د خپل ځان دپاره د سواد بنیر سنگ مرمر خو ستا مزار ته وځي مونږ ته اونه لګول کور کې د خپل ځان دپاره د سواد بنیر سنگ مرمر خو ستا مزار ته وځي د بېنظیر په نوم پیسې د په ګولۍ ولګي چې پښتني ورپسې شپږ ځله بازار ته وځي د بېنظیر په نوم پیسې د په ګولۍ ولګي چې پښتني ورپسې شپږ ځله بازار ته وځي د خپو د کړپ سره شکمن شوي تماچې ډکوي د خپو د کړپ سره شکمن شوي تماچې ډکوي قیامت خو نه دی خو ګلنار به خپل ګلزار ته وځي د خپو د کړپ سره شکمن شوي تماچې ډکوي قیامت خو نه دی خو ګلنار به خپل ګلزار ته وځي ما د قانون په هر اړخ منظر غور وکړو خو سر بیا هم د دې کلي څوکیدار ته وځي وایي کله لمن راکاږي کله مې سړی راکاږي کله لمن راکاږي کله مې سړی راکاږي او دا خو زه نه ځم دا مې ځان سره سیلی راکاږي ډېره مننه جي په باباګانو به جنډې ورپسې ما منلې د پیر په قبر به اوس ما پسې جولی راکاږي هسې نه چغې په دنیا کې د قیامت جوړې شي هسې نه چغې په دنیا کې د قیامت جوړې شي ته په کوټه مه ګرځه سترګې د سپوږمۍ راکاږي هسې نه چغې په دنیا کې د قیامت جوړې شي ته په کوټه مه ګرځه سترګې د سپوږمۍ راکاږي او چې چاغي په دماکو به چا نفلونه کول چې چاغي په دماکو به چا نفلونه کول هغه د اوس په ایټم بم پورې روټۍ راکاږي چې چاغي په دماکو به چا نفلونه کول هغه د اوس په ایټم بم پورې روټۍ راکاږي نن ستا واده وشو او زه بېګا ته خوب وینم نن ستا واده وشو او زه بېګا ته خوب وینم یو څو پیریان دي په کوڅه کې ستا ډولۍ راکاږي نن ستا واده وشو او زه بېګا ته خوب وینم یو څو پیریان دي په کوڅه کې ستا ډولۍ راکاږي څه هیبتي کریکې دي ویښته ودروي څه هیبتي کریکې دي ویښته ودروي لکه په زور خپلې بنګلې ته څوک جینۍ راکاږي څه هیبتي کریکې دي ویښته ودروي لکه په زور خپلې بنګلې ته څوک جینۍ راکاږي مونږ هغه نه یو مونږ به داسې انقلاب راولو مونږ هغه نه یو مونږ به داسې انقلاب راولو چې سرکار منډې وهي ځان پسې کورسۍ راکاږي او اوس بوډا شوی دی د سپینو ویښتو خیال ساته اوس بوډا شوی دی د سپینو ویښتو خیال ساته اوس چې جومات ته ځي په ځان پسې سپلی راکاږي ډېره مننه او جاله کې چغې د بچو وایي جاله کې چغې د بچو دي وایي مورې مزه جاله کې چغې د بچو دی وایي مورې مزه یو ظالم مار ده چې په زور ته نه مرغۍ راکاږي جاله کې چغې د بچو دی وایي مورې مزه یو ظالم مار ده چې په زور ته نه مرغۍ راکاږي هله چې زور ورسره یو کړو د جهاد موقع ده منظر لګیا دی تورابان نه ښاپیری راکاږي زمونږ چینل نوي ویډیوګانو دپاره سبسکرایب کړئ او د ګنټۍ نشان ضرور دباو کړئ چې زمونږ د ارمان ټي وي نوي ویډیوګانې تاسو ته